د خودسرو سخنورو خلکو کور دی، دا وطن د معتبرو خلکو کور دی. پیښور خو مې د دواړو سترګو تور دی، پیښور د لر او برو خلکو کور دی. پیر بابا د روحاني خلکو مسکن دی، پیر بابا د منجورو خلکو کور دی. دا مردان مې د بابا د سر پټکی دی، دا مردان د بختورو خلکو کور دی. باجوړ ته دواړه لاسه په تندیک دم، باجوړ د زیګرورو خلکو کور دی. او راشد بیا شعر دی چې سوابی په ملنګۍ باندې یادیږي، سوابی د سترو سترو خلکو کور دی. او سواد د ښکلو او د سکلو سرچینه ده، سواد د ناز او نازپرورو خلکو کور دی. او اشنغر خو مې د زړه سر دی شماله، اشنغر خو د رهبرو خلکو کور دی. قدرمنو، نن زما ډیر محترم کلاس فیلو عثمان خان چې د بونیر د روحاني خلکو د خاورې زیږون لري، هغو چونکې زما د یوټیوب 100,000 سبسکرپشن برابر شو، د هغې په لړ کې چې څومره هم زما مینان دي په دې خاوره باندې مینان دي، او په تیره هغو په دې باندې پوه دي چې دا د ولس غږ دی، دا زمونږ د پښتون وطن آواز دی، دا زمونږ ژبه ده، دا زمونږ د کلتور خبره ده، دا زمونږ د جغرافیې خبره ده، دا زمونږ د وسایلو خبره ده، دا زمونږ د غر د چینار د نختر خبره ده، او مونږ یې تر نړۍ رسو، دا زمونږ د سیلګرۍ خبره ده. نو څوک ماله مبارکي راکوي، څوک زما په درناوي کې دغسې غونډې کوي. د عثمان خان ډېره زیاته مننه کومه چې نن یې دغه غونډه را جوړه کړه. بیا په تیره د دیر د سیمې نه زمونږ ډېر خوږ ملک صاحب راغلی دی، د هغو هم ډېره زیاته مننه کومه. سره د هغو د ملګرو زمونږ سلطان روم هم د دیر د سیمې ډېر تکړه ځوان په شعر ادب مین، هغو هم راغلي دي. او بیا د بونیر نور ډېر درانه ملګري، که هغه کاشف دی، که هغه اعجاز دی، که هغه شهاب دی، او که داسې نور خواږه درانه ملګري دي، هغو هم راغلي دي. بیا په دغه درناوي کې زما ډېر زړه ته راتیر یاران چې په هغې کې زما ځان راشد خان راشد شریک دی، په هغې کې زما جانان سعد حیدر شریک دی، په هغې کې زما زړګی حنیف دریاب شریک دی. هغو به د موسیقۍ په ژبه باندې دغه لړۍ مخکې بوځي. نو زه عثمان ته اول دغه بلنه ورکومه چې هغو کومه دستوره کول غواړي چې هغه دې وشي. بیا به عثمان دوه درې خبرې وکړي چې څنګه موږ ځوانان د یوټیوب د لارې، د نیو میډیا د لارې خپل د قام د وطن غږ تر پوره نړۍ رسولی شو، چې هغې کې معیار ومي، هغه سټینډر همي، هغه جرنلیسټک ایتکس باندې هم پوره راځي. او دغسې به دا سلسله مخ په وړاندې بوځو. نو ستاسو د لاسونو په ډقا کې ډېر محترم عثمان خان ته بلنه ورکوم. ډېره زیاته مننه کومه عثمان خان ستاسو او د ټولو ملګرو. څنګه چې مې ذکر وکړو چې تاسو به لږ په دې باندې خبره کوئ، چونکې ته د ریډیو د نړۍ سره هم تعلق ساتي، بیا یو جرنلیسټ هم پاتې، چې څنګه موږ د وطن خدمت د دغه نیو میډیا د لارې کولی شو، چې موږ سره خپله یوه میډیا ده، او بیا موږ د وطن احساس تر پوره نړۍ څنګه رسولی شو. جي ډېره مننه افسر افغان چې تاسو راغلی زموږ دې ځای ته. ټولو راغلو میلملو ته ستړي مشي وایم چې دوی زموږ دې ځای ته رالل، غریب خانې ته رالل. والله ما خو چې په خپله تېره شپه واورېدل چې یاره 100,000 نه ستاسو د یوټیوب سبسکرایبرز سیوا شوي دي، نو ډېر زیات خوشحاله شوم. او په کار ده چې مونږ هم داسې خپل زلمي ملګري دي چې هغه ونازوو چې دومره لاسته راوړنې هغې وکړي. او اوس خو سلور میډل تاسو ته راغلی دی، خدای دې وکړي چې ګولډن هم راشي او په دې فلیټ کې مونږ یو بله دستوره داسې راغونډه کړو. نو نیو میډیا چې کومه ده په دې کې د ځوان کول دپاره ډېر اپرچونټیز دي، باید چې پښتانه ځوانان کم دي هغه دې میدان ته راشي او د یو بل د جاب د محتاجۍ نه په خپلو مټو باندې په خپل محنت باندې 2-3 تنه نور هم ځان سره په روزګار کوی شي. نو ډېر خوشحاله یم. خبرې به ډېرې نه کوو، د سعد دی او د راشد دی نه به د موسیقۍ په ژبه ډېره زیاته مننه کومه د عثمان خان. خوشحاله راته اوسئ قدرمنو. په دغه بانډار کې څنګه چې ما وویل زمونږ د امفل سکالر سلطان روم صاحب هم راغلی دی، که هغو کومه خبره شریکول غواړي بیا به د موسیقۍ په لور ځو.
ډیره مهرباني افسر افغان صاحب، دا ډیره انتهایی د خوشحالۍ خبره ده او د خوشحالۍ موقع ده چې ستاسو سبسکرایبر ماشاءالله د 1 لایک نه سیوا شوي دي او موږ نن د دې ملګرو سره همراه داسې پروګرام را جوړ کړو چې دله مبارکي هم ورکړو او په دې خوشحالۍ په دې موقع د سره موږ شریک شو، نو موږ دا اپریشیټ کوو او انشاءالله زموږ سپورټ ستاسو سره د سره دی په مخ کې چې څومره ځای نو انشاءالله موږ در سره یو. ډېره مهرباني. ډیره زیاته مننه کومه قدرمنو، څنګه چې عثمان وی چې د موسیقۍ لړۍ ته به ځو، زه هم دا وایم چې موسیقي د کائنات د ټولو نه خوږه ژبه ده، سافټ لینګویج دی، د مینې او د امن سندره مخ په وړاندې وړي. نو سپینو کړلو تور کلی دا زمونږ کور کلی، ولې داسې غلی دی دا د ټنګ ټکور کلی. زو د ډیر محترم سعد حیدر، راشد خان راشد او حنیف دریاب په لور باندې دا تاسو او دا د ژوند د ښکلا سفر د موسیقۍ په شکل کې. سینه پراخه زړه دریاب لرمه، ویم پښتون تندې خراب لرمه، زه یې مندرو ګرجه نروانم چې زه کعبه لرم محراب لرم. د چا د ښار ښایسته نه پسخېږم چې پېښورې ګلاب ګلاب لرم، شاعر منوري یارانې سکم، زه چې کنم او زه چې کلم لرم کتاب لرم. پرېږده د بیګا خبرې پاتې شوې بیګا سره، نن را سره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره. پرېږده د بیګا خبرې پاتې شوې بیګا سره، نن را سره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره، نن را سره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره. دنیا شازادی چکوم دنیا سرا، نن را سره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره. پرېږده د بیګا خبرې پاتې شوې بیګا سره، نن را سره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره، نن را سره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره. خیر د وصال غواړم رټل تا سره نه ښایي،
خیر د وصال غواړم رټل تا سره نه ښایي خیر د وصال غواړم رټل تا سره نه ښایي خیر دې که خیر نه راکوي نو که خندا سره نن راسره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره پرېږده د بېګا خبرې پاتې شوې بېګا سره نن راسره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره اشنا ګورو به سبا سره راشه چې خبر دی دا عزیز د لیونتوبه کم راشه چې خبر دی دا عزیز د لیونتوبه کم ټوله شپه ګویږي او خبرې کړي لتا سره نن راسره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره پرېږده د بېګا خبرې پاتې شوې بېګا سره نن راسره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره نن راسره کښېنه اشنا ګورو به سبا سره نن راسره کښېنه اشنا